السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. قدرمندو زنن راغلے ما وی سی چوبیس میرا ماشو گگر دا حلقہ این اے تیس دا او پی کے ستتر دا نن چې موږ په کوم موقعیت کې ولاړ یو په کوم نقطه باندې ولاړ یو نو دا چې دا د ماشو یونین کونسل او د ادیزو رګبی ترمنځ یو علاقه ده. په دې کې تاسو ته موږ ښودلی شو چې دلته یو نالۍ ده او هغه بنده ده چې د هغې د اوبو د نکاسۍ سیسټم نشته دی. مکمل طور باندې هغه بنده ده، اوبه جمع شوي دي. دغه شان ورسره خوا کې لار ده، هغه لار هم چې دی هغه د ټوټ پوټ شکار ده او هغه لاره ماته شوې ده او راښویدلې ده. تر اوسه پورې د هغې دپاره هېڅ قسم سرکاري اقدامات نه دي شوي. د بده مرغه څه خلکو په هغې کې په ذاتي طور باندې غټ غټ کاڼي ایښي دي چې په هغې کې د ګاړو د تګ راتګ دپاره ډېر زیات مشکلات پیدا شوي دي. دې کې د دویم ګاډي کراس بالکل کیږي نه، لاره هم ماته شوې ده. کوم کانکریټ چې په هغې باندې په سرکاري فنډ باندې لګېدلی و هغه خو شوی دی، خو ولې یو نیم کال شو تر اوسه پورې دوباره هغه لار بیرته نه ده جوړه شوې دوباره. نو نن موږ راغلي یو او تاسو ته هم ښایو د خلکو نه به هم دې په باره کې پوښتنې کوو چې هغوی ته څه مشکلات دي، د دې اوبو نه، د دغه غټ کاڼو نه چې کوم په لارې منځ کې پراته دي، او ورسره د دغې لارې د جوړېدو په اړه باندې دا خلک څه وایو. راځئ موږ ګورو او د خلکو نه هم معلومات کوو، پوښتنې کوو. راځئ چې ورشو. تاسو د دې لار په اړه باندې څه وایئ چې دا ډېر وخت شو څه پورې جوړه شوې نه ده او دا لار چې دی ټوله ماته ده؟ دا خو کم سه کم یو نیم کال وشو دلته خلک ځي راځي، پوه شوې؟ څوک څه وایي څوک څه وایي. دا وګوره چا پکې کاڼې خسې، دا وګوره دا روډ باندې کار شوی دی، دوباره واپس کاڼې راووتل. دا دې وګوره دا غوره دلې دا سرکاري طور باندې نه کېږي. خلک ځي راځي اوټونو پسې، پوه شوې؟ ډېرې خبرې کوي. ښه، نو تاسو څه وایئ چېرې دا لار جوړه شي او دا چې کوم کاڼې پراته دي سرکاري طور باندې دا لرې شي د دې ځای نه؟ دا دلته نه چې خامخا لرې شي، چې لرې نه شي دا ډېر مشکلات دي خلکو ته، پوه شو؟ خو د پښتنې څوک نشته دی دلته. تاسو د لارې باره کې څه وایئ؟ دا لاره پخول غواړي څومره ټیم وشو د دې لارې چې اوسه پورې نه؟ السلام علیکم. تاسو ډېره جهان مننه، تاسو موږ راغلې تومره ټیم راکړلو په دې لارې باره کې. موږ نن کال دغه روډ پخ شخ شوی، کګټې واچولو، بیا سړي وتخلو، بیا دې کې ویلن ده ویلو ا ویلن ونه شوه، آ ودم وشو بوټ واخلی و آ ودم وشو نه شوه. بیا غیلا بعد دا گو دا بون ریوال نشتا دا مری مول لگاو دا وند لگاولا الک ظالمان دا خدای بوټ واخلو بیا مو تپوس نکاو او بل دا گو دا دا بو گو دا ظالم را پورته شو دا غیر بانک لا سرکاری زے بانک سرکاری زے بانک لا اے مو غام نشتا خپل پور شو بوټ واخ مون تاسو بوټ لگاو بجلی دا سمد لگاو او الک انا سمد مې نه بجلی نشتا ایسا نشتا او بل دی دا خلاچی دا یو بو غاو شی دا کو خرابېږي. دا ابو لوري صاحب څو ګان جوړیږي ته بیماری جوړیږي میاسي ویار سي پکې اون نه بجلی شتا او مودا یو چې په دې روډ کې مولا غوړ شي ویل دا غبر روډ خرابوي چې په ویلې کې وځي کوزا کوزا څو خوار دا غلا وځي با. نو تاسو ډیر مند نه چې تاسو مولا راغو تاسو مودا تاسو وکړه مې کې تاسو وکړه او بل دا خوار چې بان شو دا ځای ما خوار بان کله په زور بان کله دا مخامخ کسان دي خاينامه له خاينه په زور بان کله خوار دا غزي پوره ده او بان شوي. نو دا د مودا مطلب چې مولا دا خوارن کولا شي او بل مودا لړم پوښ شي او بل چې مولا بجلی راشي ته مولا وټ غاړې ته مولا بجلی نه راکوې ته مولا څه شي وټ غاړې ته دې مو څه شي مینې ته. نو موږ ته دا مطلب چې دا مطلب مخکې ورسو ایس ډی سي لا چې مولا کار خبره وشي